السلام علیکم زه ایمالیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم څنګه کولی شو د خپل ویډیو سایز کم کړو بې له دې نه چې د هغه ریزولوشن خراب شي کله چې موږ نوې ویډیو ایډیټ کړو او هغه رینډر کړو او یا ایکسپورټ کړو نو د هغه سایز ډیر زیات وي تقریبا د 10 دقیقو ویډیو چې وي هغه چې موږ فل ایچ ډي سایز کې ایډیټ کړو بیا ایکسپورټ کړو نو تقریبا د 900 یا 1 جی بي شاوخوا ته د هغه سایز وي چې یوټیوب ته خېجول یا فیسبوک ته خېجول او یا ډراپ باکس باندې چاته لیکل ډیر زیات ستونزمن وي ځکه اپلوډ کې ډیر زیات ټایم اخلي نو موږ کولی شو دغسې ویډیوګانو سایز راکم کړو ریزولوشن به نه خرابېږي یوازې کوم سایز چې دی هغه به راکم شي د سایز کمول لپاره موږ سره یو اپلیکیشن دی د کمپیوټر لپاره فری دی هینډ بریک په نوم یادېږي موږ کولی شو د دې اپلیکیشن په واسطه هر رقم ویډیو چې وي بې له دې نه چې ریزولوشن یې خراب شي او د هغه سایز راکم کړو دغه اپلیکیشن کوم ځای کې موږ پیدا کولی شو څنګه یې ډاونلوډولی شو انسټالیشن او دغه استعمال څنګه دی د هغه لپاره زو کمپیوټر ته دغه هر څه عملي کوو د دې کار د کولو نه مخکې که تاسو زما چینل نه وي سبسکرايب کړی چینل سبسکرايب کړی د بیل آیکن کېکاږئ تر څو د چې کله هم نوې ویډیو پورته کوم تر تاسې در ورسېږي زو کمپیوټر ته او په دغه اپلیکیشن باندې کار کوو د یو ویډیو سایز پې کموو چې څونه کمیږي او څنګه کار کوي را به شي خپل براوزر به خلاص کړئ او براوزر کې به ورته ولیکئ هینډ بریک انټر بټن به کېکاږئ تاسو سره به لومړی چې کوم لینک راځي هینډ بریک اوپن سورس ویډیو ټرانسکوډر دا لینک به تاسې پرانیزئ په دې چې تاسې کلیک کړئ تاسو سره به د هینډ بریک هغه کوم ویب سایټ چې دی هغه به تاسو سره خلاص شي دلته موږ سره اپشن دی ډاونلوډ هینډ بریک دا دې ورژن دی تاسو کولی شئ له دغه ځای څخه دغه ډاونلوډ کړئ او دلته لیکلی اټس فري یعنې دا بالکل فري دی او تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره ترې ګټه واخلئ ډاونلوډ هینډ بریک په دې به تاسې کلیک وکړئ تاسو سره به ډاونلوډ سټارټ شي دغلته موږ سره راغله کې باندې به کلیک کړئ تاسو سره به دا ډاونلوډ شي تقریبا 12.5 MB فایل دی ما مخکې نه ډاونلوډ کړی ما سره انسټال دی نو زه دا بندوم ما کینسل کوم راځو چې کله تاسو سره کمپیوټر کې انسټال شي نو تاسو سره به دغسې یو آیکن جوړ شي په دې به ډبل کلیک وکړئ او دا به تاسو سره خلاص شي د دې نه مخکې چې په دې کار وکړو دلته ما سره ډیسکټاپ کې یوه ویډیو ده د دې پراپرټیز ګورو چې د دې سایز ما سره څومره دی نو د دې ویډیو سایز 832 MB ده زه غواړم دغه سایز راکم کړم نو د دې لپاره به راشو ما تیار هینډ بریک خلاص کړی چې کله یې خلاص کړي تاسو سره دغسې یو انټرفیس راځي تاسې کولی شئ د ویډیو ایډ کولو لپاره دلته راشئ فایل باندې کلیک وکړئ او کوم ځای کې چې تاسو سره ویډیو وي هغه انتخاب کړئ امپورټ یې کړئ او یا کولی شئ ډایرکټ ویډیو راواخلئ او دلته یې ډراپ کړئ نو زه راځم دلته ما سره ډیسکټاپ کې ویډیو ده ویډیو رااخلم راځم او دې اپلیکیشن ته ډراپ کوم کله چې ډراپ کړئ نو دلته پریسیټس باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به دا تیار جوړ شوي هغه فارمټونه راشي چې تاسو کولی شئ یو انتخاب کې هر یو چې تاسو غواړئ ډیزاین انتخاب کړئ په هماغه فارمټ کې د خپل ویډیو تاسې برابر کړئ جوړ کړئ خو موږ له دې نه استفاده نه کوو بلکې خپله چې زموږ څه غوښتنه وي هغه سیټینګ ورته موږ خپله کوو او خپله ورله جوړوو نو د هغه لپاره به موږ راځو دا به موږ بیخي کلوز کړو نو د هغه لپاره تاسې به راشئ سمري کې موږ سره څو سیټینګز دي تر ټولو مخکې به تاسو دلته پام کوئ چې تاسو سره MP4 انتخاب وي دویم موږ سره ویب اپټیمایز دا کوم اپشن چې دی دا به تاسې ټیک مارک ورله آن کړئ او دریم اپشن کې به ټیک مارک خامخا آن وي که بیا نه و احیانا نو تاسې به دا ټیک مارک ورله آن کړئ را به شئ ډایمنشنز ته په دې به تاسې کلیک وکړئ دلته تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دغه څلور برخې د ویډیو چې دي ټاپ لیفت باټم رایټ دلته به خامخا صفر لګېدلی که صفر نه و کوم عدد لیکل شوی نو دا به تاسې صفر کړئ ځکه چې دا بیا ستاسې ویډیو کوم چې دی هغه ګروپ کوي کموي نو که چېرته دلته کوم عدد لیکل شوی یا شلي یا پنځه یا شپږ نو کسټم باندې به تاسې دلته کلیک وکړئ دا به تاسو سره آن شي دا به یو انتخاب کړي دا به ورله صفر کړئ نو زما ویډیو صحیح ده ټول صفر دی مشکل نشته بیا به راشئ تاسې ویډیو ته د فلټر کې زموږ کار نشته ډایرکټ ویډیو ته به راشئ ویډیو کې څو مهم اپشنونه دي دا به تاسو سره تیار انتخاب وي دې سره به کار نه دی صرف بلته راشئ ټوله خبره دغلته ده له دې ځای نه تاسې کولی شئ د خپل هغه ویډیو کومه کوالټي چې د هغه انتخاب کړئ
او سیټینګ ورته وکړئ. تر ټولو بیسټ سیټینګ چې دی هغه له 800 نه تر 20 پورې ده او بیا د 20 نه تر 23 پورې ده. یعنې که سټنډرډ ویډیو جوړول غواړئ نو هغه تاسې به د 18 او د 20 ترمنځ انتخاب کوئ. یعنې 18 نه به نه کمیږي او 20 نه به بره نه ځئ. او که غواړئ چې های ډیفینیشن ویډیو انتخاب کړئ بیا به د 20 او 23 منځ ته ځئ. یعنې یا به 20 یا به 20 نه 21 یا به 22 یا به 23 وي او 23 نه چې بره ځئ نو بیا کوالټي هغونه ډېرېږي او یاد ساتئ د ویډیو سایز به ورسره ډېرېږي. نو کوشش وکړئ همیشه دلته خپل د ویډیو کوالټي شل ساتئ. زه خپله هم چې کله ویډیو کمپریس کوم نو کوالټي ورته شل ساتم. نور زموږ دلته هیڅ کار نشته. دغه سیټینګ کولو دا مونږ وکړه. اوس چې چیرته ثبتوو نو دلته به راشئ براوز باندې به کلیک کړئ. زه وایم چې دا ویډیو هم ډیسکټاپ کې سیف کړو د ویډیو 1 په نوم باندې. نوم به ورله ورکړئ او سیف باندې به کلیک کړئ. اوس که چېرته تاسې غواړئ چې دغه سیټینګ بار بار ونه کړئ او هر کله چې راځئ دا سیټینګ تیار موجود وي نو د هغه لپاره به دلته تاسو سره راشئ پریسیټس به خلاص کړئ. پریسیټس چې کلیک کړئ دلته موږ سره اډ اپشن دی په دې به تاسې کلیک کړئ او دا تاسې کولی شئ دلته ورته نوم ورکړئ او ځان سره سیف کړئ. مثال ورته ورکوم مای ډیټا او اډ باندې به کلیک کړئ. چې کله تاسې دا کلیک کړل د ګوره موږ سره کسټم پریسیټس کې مای ډیټا په نوم باندې اډ شو. بیا چې کله هم تاسې ویډیو ته راوړو په دې به کلیک کړئ ته همدا سیټینګ به په هغه اپلای کېږي او چې سیټینګ خلاص شو مکمل شو را به شئ سټارټ انکوډ باندې به کلیک وکړئ او تاسو سره به د دې انکوډینګ سټارټ شي او دا به رینډر شي. خیال ساتئ وخت به له تاسو نه لږ غواړي. زړه به ورله نه تنګوئ صبر به ورله کوئ تر څو ستاسې ویډیو په صحیح توګه سره انکوډ شي او هغه ټول معلومات چې دې کې موجود دي په ښه طریقې سره مخته لاړ شي. زه ویډیو بندوم تر څو دغه ویډیو مکمل شي دغه سیټ اپ مکمل شي. د هغه نه وروسته بیا راځو او وګورو. نو زما کوم دغه چې هغه خلاص شو دوه ویډیوګانې دي ما سره. دا ویډیو موږ پراپرټي مخکې مو کاته د دې چې 832 MB سایز و. نو راځو اوس دغه چې په دې باندې عملي وشو ګورو چې د دې سایز څونه کم شوی. پراپرټیز ته راشو نو ګورو چې د دې سایز 488 MB ده یعنې تقریبا نیم په نیمه د دې سایز کم شوی. اوس ګورو د دې کوم ريزولوشن چې دی ريزولوشن به په هماغه حالت کې وي په کوم حالت کې چې مونږ کار کړی ګوره هیڅ فرق پکې نه دی راغلی هماغه ريزولوشن دی د دې او تاسو ته اوریجنل هم زه ښیم دا هغه ویډیو وه چې اوریجنل ده او دې نه هم هغه بله ویډیو جوړه کړه ګوره هماغه ريزولوشن دی هماغه ویډیو ده صرف دونه دی چې صرف هغه سایز یې کم شو. نو د دغه اپلیکیشن په واسطه مونږ کولی شو چې د هرې ویډیو سایز ډیر وي هغه کمپریس کړو کمې کړو او په ډېرې اسانۍ سره که یوټیوب ته خېجول غواړو که فیسبوک ته اپلوډ کول غواړو یا چاته لیږل غواړو ولیږو. خدای دې وکړي چې ویډیو تاسو له ګټور تمام شوی وي. د داسې نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره زما یوټیوب چینل سبسکرايب کړئ د بیل آیکن کلیک کړئ. تر بیا د خدای په امان ما په دعاګانو کې یاد ساتئ.